بوري Fallopian Tube ټول اول مونږه ویلو Fallopian Tube دا Fallopian Tube نموخه د internal reproductive system دوه حصے ویلې vaginal canal او uterus صحیح شو اوس دا reproductive system کې internal reproductive system کې بل د Fallopian Tube ته ویل کېږي دا Fallopian Tube دا bilateral mean two نو Fallopian Tube چې د دې یو رائټ دی او بل لیفت د Fallopian Tube لینث چې 10 سنټي میټر دی د Fallopian Tube بل نوم دی Oviduct دریم نوم دی Uterine Tube یا Uterine duct ته ویل شي او د دې لینث 10 سنټي میټر د دې دوه اوپننګ دي یو اوپننګ چې دی هغه Uterine اوپننګ دی او بل اوپننګ دی abdominal opening ovary side چې کومه هغه abdominal opening دی سلور پارټس د دې ډیر زیات امپورټنت دي فرست پارټ چې کوم دی هغه بالکل د یوټرس سره اٹیچ دي د انټرسټیشل پارټ وي یا انټرامورل یا انټرسټیشل پارټ دا نیرو پارټ دی ټول نه د لینث 10 سنټي میټر دی خو بیا د ډایمیټر چې دی هغه چینج کیږي ډایمیټر څنګه چینج کیږي ډایمیټر دی چینج کیږي چې په انټرسټیشل پارټ کې انټرامورل پارټ د دې بالکل نیرو دی دې پسې دویم بیا استمس دی استمس لک وایډ شوی دی د استمس پسې بیا دریم نمبر دی امپیولا بیا وایډیس پارټ دی وایډ دی د استمس نه بیا هغه لارج دی دا استمس چې کله لارج دی هغه پسې بیا بل دی انفنډیبولم بیا د ټول نه وایډیس پارټ دی فرټیلایزیشن په امپیولا کې کیږي او د امپیولا نه بعد بیا انفنډیبولم دا ایریا ده انفنډیبولم او د انفنډیبولم end تا زموږ سره پیمبریا می فینګر لایک سټرکچر دا فینګر لایک سټرکچر چې دی دا د اوري سره بالکل په خوا کې کله چې اوولیشن کیږي اوولیشن څنګه وشي نو دا اوري کېچ کی بیا د دې والز دی که چېرته کې تاسو دا Fallopian Tube راواخلئ او د ډایسیکټ می چې دې کې ترانسورس سیکشن واخلئ سوري ترانسورس نه ورټیکل تاسو واخلئ نو د دې به 3 لیر تاسو تخکاری د ټول نه اوټر چې کوم دی هغه ته سیروسا وي دویم ته بیا مسکولرس وي او دریم ته بیا میوکوزا دی نو 3 لیر دي سیروسا مسکولرس او میوکوزا نو سیروسا د ټولو نه اولنې لري دویم پسې بیا مسکولرس او دریم پسې بیا میوکوزا لري بیا دی Uterine Tube Oviduct Fallopian Tube بلډ سپلای د کوم ځای نه راغلی دی ته بلډ د کوم ځای نه راځي نو بلډ ورته راځي د Uterine artery نه او بلډ وړسو Uterine vein دا د بلډ سپلای ده د Fallopian Tube فنکشن څه دی د Fallopian Tube فنکشن دا دی درې فنکشن د دې ډیر زیات امپورټنت دي د ټول اورلې د ترانسپورت مطلب دا ګورئ په دې اوري کې بکیږي اوولیشن 13 14 or 15 day of menstrual cycle نو بلکې چې کله اوولیشن وشي نو اوم برازي چرته کې انفنډیبولم نه بیا راځي امپیولا ده نو د دې ترانسپورت کیچینګ او ترانسپورت یو د دې دا فنکشن دی او ترانسپورت دی د زایګوټوم کې ښه کله چې په امپیولا کې فرټیلایزیشن وشي مین چې د دې طرف نه سپم راشي او د اوري نه اوم راغلی دی او اوم دلته پروت دی نو که سپم نیټوزوا راغله او په دې ځای کې دا فرټیلایزیشن وشو نو فرټیلایزیشن نه بعد بیا د دې بس کېږي دا به ترانسپورټیشن به هم د زایګوټ هم ترانسپورټیشن کوي او د اوم هم ترانسپورټیشن کوي فرټیلایزیشن هم په امپیولا کې کېږي او تھرډ فنکشن د دې دی نریشمنټ څه ته وایي نریشمنټ دې ته وایي که نه ګورئ نریشمنټ چې کله فرټیلایزیشن وشي او بیا پریګننسي کېږي نو نریشمنټ په دې یوټرس کې کېږي خو د هغې نه مخکې نریشمنټ چې دی هغه په Fallopian Tube کې کېږي 7 days 6 یا 7 days فرټیلایزیشن وشو فرټیلایزیشن دلته کې دا سیکریشن کېږي په ټیوب کې دې ته مویسټ ایریا او د مویسټ وي او دې ته فوډ هم ورکړی کېږي نو دې ته څه ورکوي نریشمنټ ورته وایي اوري بایلیټرل دې ته ګونیډز وایي څه ورته وایي دې ته ګونیډز وایي د ریپروډکټیو ارګنس کې انټرنل ریپروډکټیو ارګنس کې د Fallopian Tube پسې بل دی ګونیډز آر 2 it is bilateral mean two side left and right څنګه چې زموږ سره Fallopian Tube bilateral دي دغه شانتي زموږ سره bilateral څه دي او دا اوري هم bilateral دي ډایمنشن د دې څنګه دي ډایمنشن د دې دا دي 3 سنټیمیټر لانګ اوري چې 3 سنټیمیټر بلانګي 2 سنټیمیټر با ویډ وي او 1 سنټیمیټر بل دي thickness وي مطلب لمبای چوڑائی او موټای 1 سنټیمیټر چوڑائی 2 سنټیمیټر او لمبای 3 سنټیمیټر دا د ډایمنشن دی د دې شیپ د دې سره المنټ شیپ دی بادام شیپ او المنټ شیپ دی دا انټراپیروټینل مین چې دا په پیروټینل کیویټي کې پرته دی ها دا ایریا نه دا ایریا دا په پیروټینل کیویټي کې پرته دی صحیح شو دا په پیلویک کیویټي کې نه دا پیروټینل کیویټي راغلی ها دا په پیروټینل کیویټي کې پرته دی انټرنل سټرکچر چرته کې تاسو دغه کولاو کې د اوري راوالي دا اوري تاسو راواخلئ او دا تاسو هریزنټلی ډایسیکټ می
دا ګور د سره اوري شو اوري دا ما دي چې کولا وکړه نو د دې انټرنل سټرکچر دی دا سره انټرنل سټرکچر کې دا اوټر ایریا دا ماته ستوري چې د کارټکس وي او دنه دا میډولا دا ایکسټرنل کارټکس چې دی په دې باندې یو سنگل لیر جرمینل اپیثیلیوم وي او دا سنگل لیر اف جرمینل اپیثیلیوم سیلز وي ٹھیک شو او د جرمینل اپیثیلیوم سیل نه په کارټکس دا ایریا چې کوم دا بالکل د کارټکس ته نږدې په دې کې زموږ سره پرایمري فالیکلز بیا بدلیږي پرایموډیل فالیکلز ته پرایموډیل بیا بدلیږي سیکنډري او سیکنډري بیا بدلیږي میچور ګریپین فالیکل ته او د میچور ګریپین فالیکل نه بیا اوم راوځي په 14 یا 13 یا 15 ډے اف menstrual cycle باندې دا انټرنل ایریا چې کومه کنه میډولا په دې میډولا کې زموږ سره یې لوز کنیکټیو ټیشو په لوز کنیکټیو ټیشو کې زموږ سره بلډ سپلای لکه بلډ ویسلز او نرو سپلای مطلب نروز بلډ سپلای د کوم ځای راغلی دې ته بلډ سوپ ورکوي نو بلډ ورته ورکوي یوټراین او اوویرین آرټری یوټراین او اوویرین آرټری او د دې بیک سپلای سوپ کې مطلب بلډ ټیوبي سوپ نو هغه اوویرین اینڈ یوټراین وین او ورنه فنکشن د دې دا دی چې دا ګونیډز دي څه دي ګونیډز څنګه چې په مین کې ټیسټس ګونیډز دي دسی په فیمیل کې اوري ګونیډز دي د یو فالیکلز میچور کوي مطلب اوم ته جوړي یو دویم بیا هغه اوولیشن کوي دوا او دریم دا هورمون جوړي هغه ته سټیرايډوجینیسیس سټیرايډوجینیسیس mean formation of estrogen and progesterone دا د دې فنکشن دی